مال الدار مش سبعت بس هو هذا نيش تستات طبعا اذا يتبارك ان شاء الله نيش هو نعم ابل واسطه تشارجر روك شو دغرو شو سوا کتا پر کلیو کنی پر کسب دلی سب دلی گیتا سلا وقت دغه موبایل اوس مرو له مال اوس راکا موجود ته کومس پر تو شوا زرا کتر په زول خبره باندې کې پرنګ می کو اے دی کو کو موبایل می پټکړو دا دی ولا ویډیو شروع دا قسم دی چې ویډیو شروع دا پات په ویډیو کې دا خبره کوله دی وجه دا سره روانه کړه چاره جو لا دې موبایل راوړو السلام علیکم گایز سو گایز نن ویڈیو ډیر ښکلی ویڈیو هونه والا ہے کنا زکه کنا چې شایان باندې ز پرنګ کوم زما مرګر چي دي اغه سره ز پرنګ کوم اغه روزانه لیټ راځي ز ورته مم سر وختي راځه اغه مال په غرمه باندې راشي کنا نو بیا ویڈیو نشو جوړول نو موبایل پټ اکدم کنا موبایل چرته پټ اکدم او بس اغه سره پرنګ کوم لګي غوسه کوم صحیح ده او موبایل چرته پټ اکدم صحیح ده او ویڈیو بس موبایل د مخ کې نه ریډي ساتم کیمرا ان کوم او چې سټه مغر ادن نشو بس اکټینګ ما سٹارټ کی صحیح ده نو ما سره اوسه او ویڈیو فالو ګوره او انجوای کی 2000 years later اجه مچې بیا په دې دوانې مونږ سم نشه وای څه چې چوي بیا څه چوي ما څه چې په کټه مې څه څه کوم پرې ما سره دې څه نه چوي تا نه کړو په چې څنګه درې موږ ته مې درالم غاري الله سم شر مول نه راوښتي نو ستا مې څه مې کورانه لمه تو هغه وره تا کوم مې راوړې ما پسند نه عجیب شر مول نه راوښتي خلک یو ټایم تا پرون په خپل سره موبایل دې سګو دا سره موبایل در سره شوی دوست په نیمه شپه پورې دی ودې کسان په غلې یو ولز بجې د شیو ما او تا ما ته یو ولز بجې ز درې بجې د شپې د شوی درې نیمه نو اوس دا زکه په سره پام سي اوس را پام نه سي زمستان مخ کې را لس لس نه مخ کې را ما د لس څه ټم ستا د لس نه پس نه سي بجې ته موبایل وسو ګورا پاسه منا تو ګورا کوم نه سي جو ولله دا سي مزه نه کید په غرما را د لاپاسې دا اوس غرما د اوس په دغه بنګونو وي د لس نه بجې دي څه جوړو کو شانتی پد درې بجې باندې را پاسې په غرمه باندې را پاسې تر راشي ته مونږ چې نیو واپس دا راغلي دا اوس چې نه اسګا نیمه ګنټه باندې تنه تیرې واپس پلار شي کوړتا کله نه داسې مزه نه کوي چې نشي کولې بیا سبا جواب ورکوي نه کړې دې کې دا بس اخ چې دا سو پیری مرته دې ته پسار وخت را پاسا دا څه خو نه کیږي ولدا دا دا څه دې پینځه میاشتو شو دا څه وګرځو راګرځو نو ویډیو غانشته نه نور سشته الکسر ماته ته بیګه سوږي نو ویډیو غان لک پلان جوړ کما ته اغه میا خلیفہ نه چرته وزاریږي نه شي کولی سپا وایا دا ودا نه بل کا سوګور ما اسه و مزه نه کی ولر زمونږ هم جون تبا کی اجازه ستا پتا ما دما دا اوس برا شي زنن و وخت راشي نن لکه ما خط میسج کول رنگ مې رنگ نه بلایو درن ما سه چل کړی لکه رات نه نشوي راتلی نشوي چې درا ما بس خپل ځا ته ما دې ما ته به आवाज کړو کنه وای نو ستا ته کومه ته سمول نه چې کوم دې زمونږ لارې ته راغلی سو ما شوم باندې راځي کړو دا ته اوس راځي نیمه ګټه باندې ته راځي واپس پځي ته به خپل حکومت ته دې ہاں نما در دسی خبر کوم سیریس خبر راته وک کنه شه کولی ویڈیو باندې دا سن نش جوړو دي سفر راته دي زن شم کولی دا چا دي دا بات نه مند لې په مې دې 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 نه کوم دې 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 ته ار ته دونه نه ودی پته نه دا څه سخت دی روم ته دا ما سخت نه سفر خبر سورا دا ته دا ما سخت نه خبر نه مو سخت ستار سخت سي ستار سخت روز نه یو چې څو چې وحل نه پرې کوره څه کوله ما ټول جون دې ته وباسلې ده کنه بس ویډیو غوښتم خبره ده ستا مستې ته مستې ته موبایل بس موبایل دې اوسنه وای شو ته بده کې لګي آي زه به کې لګي خبره مې خلی په نو اوسنه غواړېږي نی مشبو پورې به تاسو مې خلی په غوړې ته دې ټایم ته وګور دا ټایم ستا راتلو د لسنې وی بجې دي نیو ګنټه مونږ ته پاتې راي نه پس مونږ له لاجو نه پس بیا کوړتا لا شي نیو ګنټه باندې ته تیر کې واپس کوړتا روټل راځي بیا ما له پدري سړیو بجې باندې راځي هغه نه پس بیا راشه چه ولا لا شيء
دا ویڈیو گانے خونی دی ویڈیو گانے پا دی ٹیم دی جوڑی گی چھے نا کیا ماں تا سپا ہوا ہے تا بتا لے او کس سی یو گورا ماں دا رو خلا شلا بچ سوکی دا ابو جار تو نا سیری سفر ہے تا کو ماں دا سی جواب را گا کنشو کو ماں تا سپا ہوا ہے دا آتا مندہ سا غر سٹارانو پا میاں شکی با یو ویڈیو ورکو و بس ملینونو کروڑونو روپے برازی تا زلا مزے والی تما تا پتہ تا بیا جی نے کو سرا خبر شو کڑی جن کو کنا وٹر عزت نشتے دا مسی دجن کو اسی د جن کو تا یا دو ما ہم شروع کڑی بدی دا شکارو کا کنا تا سیریس صبر گم سیریس شایان دا گپ نہیں لاو دتا ہے ک کولی شکار کولی شما تو ہے لے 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 وقتی باندې راځم سی دا ویڈیو باندې بجړو دا سې نه هیته د دې چاپ ته ورتا سټم دی دا سټم دی 12 بجې دی نن اوس پسې دا سې پرون ته سټم راغلی پرون د نغرمې د 3 بجې راغلی دا واده نه مخکې هم د قیو خلو کنه خاص نه یو خلو دا ته چې مثال وښو نه ته میسج وکړل کنه او میسج باندې سټ یو سړی کار کوی شي کنه هاي سې نه مسئله نه و پاسه نه سې نه مسئله نه مسئله خو دې په بیا خلی باندې ځان ختم کو دا خو مسئله خو دې چرته را نه لې او دا سیګنل مسئله راځي نمون کور کم ناس انڈیا کے دے چھے دو ماں تکالو کی جرازہ خسنے ندر روانے ہوں ماں دو سوڑی لکھا رات کے دوں دا مو ہے چھے زمانہ پس زمانہ بغیر وہ سرنو کسان نیما تر سکتا کہتا بھائی بھی چھتا دا خبر پیدا تکلے ہے ماں تا چھتا دا خبر کلے ہے چھے زمانہ بغیر تا سر سکنی کلے میں دا دا تا زتو ہوئے مدر تمیو بھی نو زم در تمیم کرے ما سره د کسانو کمین شي تاسو په شان دی ورلو سپندوس پیدا کوم خدا دې چې وي تړلې دا وي چې څو مهنت کوي کنه ای ته بیا سلام لاویږي تا اوس کو کې چې جنگ جګړه راو شي کار روزګار نه کې بس ویډیو غانې به جوړو مو دې کې و مخ کې یو او تما له راځي په غرمه باندې تما له راځي دا سې چلو کو شایان سیری درته بس نور ځان لبل کس کور سي صحیح ده کنه ځان لبل کس کور انداسې کس کورم ته لګه ما سره لا تړي یو ځای را سره ولا لیدا خو نه چې بس په غرمه را لا پاسي صحیح ده زما خو خبره ده کوم دې ته صحیح ده شایان مو ده نو بس ور دې کې صحیح ده زان لدا د پخپلم جوړول شم پوه شو دومره ګران نه انسان څنګه عادت شي کنه ها شانت شته ودا د سټند شته زان لدل تم جوړول شم سجادي تم ویلی دي سجادي ورای بس خو کلی ویډیو به جوړو خبره ختمه ما پس ویډیو غان سره شو دا سټند موبایل به نه یاد اوس پراشي دا ما چې دې د نظر لار شم ودی به یوازې شي چې اک ټینکی یا په یواز کې ګیرا سټند د حق کوی موبایل مې هیڅ اوس په سجادې راځو بس خبره مته کوي هغه سره به ویډیو غانې جوړې کوم نو صحیح ده تا ورشه هغه سره شي بس دا ودان له یو بل قسم ګورم کسان چې تمنا ته ای وی بار راځي او کسان چې تمنا کسان ډیر دي تنه بل شي بل نه بل شي او یو داسې چلو کوي دا خپل په سر دا خبره مې کوم سیده ماته ماته د بل جنم شکایت راځي وای ته ماته لکه څه وای بس زه سم کوم دا کچه دې کنه زه ما سره کسم کوم ما دا کسم راځي دا سبب بل څه نه کوي دا نه کوي دا په خپل دوار کې را دی یو شایع اندر په سلاسه چې دا خبره کوي دې کنه چې هغه دا ویلو مسند دي ما دې دا نشته سپارت وستو وای دا نشته ستا پتا باندې زه اعتبار کولی شم نشه نه پتا باندې زوال دې بار کو سي ودا خبر سي چې په ما باندې بار نه کته راځي په خپل بیا دې بار کې نو ها حکم کنه سي چې انسان ما ته پته لګي چې انسان دا سده او باندې بیا خامخا دې دا سي سړی شک کوي نو سيده ورشه کنه په خپل د لوس کلوز ما ورشه دا ولا وسم کنه مولې یو نو ورشه کنه نو اس سله ناس نو بس ورشه کنه وای سله ناس ته تولی اس ناس ته وای وای اس ریس دی ولتا اس زو سفرم
سغلانه نکو سغلانه کې دا پردې کور دی پردې کور کې ته نه انداز زناستم ما ما پیجن ما خلک ما پیجن پس ته تا چا په مخ پیجن په خپل نو ها ته مخ کې ته راتلی شو او استاد ما خپل پیجن زنه څه چلو شو څه چلو شو بس ځکنه به ویډیو غان نن مل زبدان لبل کسو ورم ته تدې شه ته ورځه پردی کور دی ا بل راسته چارجر روک شو دا روک شو سبا کتا پر کړی او کني پر کس پتہ لري سبا درې تا سره وخت دا موبایل وکړه ولا غړې وړې نه د زړه تبل سوک نه راځي ته چې ما ویله بل ته د چا 40 تک نه ستم چې دې ما ولا کوم کاکا راشي 40 کې دې ها هغه وخت یو ته داس دلو ټماټر تم کې نه ستې ټماټر باندې پړل جو بس دې سره کړو کو دا بل څه به ولاس نه ویواله منډه واله واله کنه چې ولا نه کو زبر ته ګیرو خو نه دا ته کده خبرې کې خپل نه غلی ته خبره نه کوله پر دې کور دې خبره ته سبا باندې کو دې ما چې پټکلی ما څه چې وځه ته نه ولې نه سي څه پرتی داس پرتی دابو دابو می وړي وکړه اس پتہ نه لګی سبا را دن نشه اغي زمونږ دمن نه څه خبرې ام اغي اوس زمونږ دمن نه څه خبر دی ویجو بس مونږه قشاندې کسان دي زیرا زیو جوګانې بجوړي سبا برا وای ته به سوري ما ده به کار کته وی وای زه تقل خکار ایش شکم پکې نشته چارجر ته روک شو دغه ته روک شو صحیح تا تا نو لستو صحیح ده بس پاسه ځان راځو سیم نه تا زه به ځان نه سوس پښت سجادې راشي بس اته به مونږ جواب دې مو شالو صحیح ده زه ځان نه سوس وارا رتا کوما مالا پیسے راگا پیسے میں جو سو پیسے راگا دیکھو دن نہ راشن تا تا سر دی حساب کتاب پیسے سو 100 روپے دا ماتا تھا 2000 روپے 2000 روپے او 100 روپے میں چلنا ہا اوے نہ مخ کے میں چلنا پیسے دار کر دی انا سو مخترا انا مخکی می درکولی کنه 500 وره یو پیره زر پیره پیره بل زر په 2000 روپے می درکړی دي زر دیو تر راکړی رو 10000 روپے می ته برابر کړی دي ماته خبره تا کو کی 1000 کا 100 روپے وی 100 روپے ته ما تو 100 روپے اوس مرو له مال اوس راکا سمو زو ته د کوم سپټو شو زو راکا تر بزول خبره باندې کې مال پیسې برابر کا خبره کې جر زه کې تشل مول کې پیسے را گزر مال پیسے را 100 روپے تو 5000 روپے را بس 5000 روپے تا پر کے والے سودی دا زو سرولم کو تے تختم پھلو دے خوارا شے خوا پھلا رکھی نو دے خوارا تے اوے تے زم بس کرے ہز زان را سوا زہ شاب مال پیسے زر رول شاب زر راز زر زان را سوا ہاں موبائل نہ مال پیسے رول مان نہ پیسے پگڑ دے پدی موبائل سے کنٹرول بعد 2-3000 روپے موبائل نہیں ہو خبر آتا کوما تدی مینا والی تو سایا ہے بس مانا تدی مینا والی تو سایا ہے پرینک میں کولا پرینک میں کولا ہے دیکھو کولا موبیل میں پٹکڑ ہو دا دے والا ویڈیو شور ہو دا قسم دے وچی ویڈیو شور ہو دا بات پر ویڈیو کدار خبر کولا نو خبر ویڈیو ما کو سکولے کنا ما کو سکولے دیکھو کولا دیکھو کولا تا دیکھو کولا دیکھو کولا کنا روزانہ لیٹ راضی شایان سارا پرینک کا بدا دی پرینک میں پرینک نہ وہی کہنا مزہ خود ہے کہ مینا والے مزہ دے کے را لو کہنا وی سړی پی کی وی بیا پرنګ جوړی او چې سړی پی کی هغه پرنګ خو مزه نه دی آیا کار نه کی خسنه نه نو خلک چې زرا لم خلک په خندا چې دغه چې سړی پی چې زس چل پکې سینه په خندا چې اے پیسې را کوي موبایل پکې والے دی وارا چې کینا خوا دې پکړې نه یو یار ای مونږه پکړې نه یو دا او چې تا پی کم بیا خو مزه نه کی کی دی چې ته پکې خلا تخلا تکې په ویډیو کې بیا خو مزه نه کی ته دې وارا چې زتا ته خبر کوم دې وارا چې تا څنګه محسوس کوله مطلب
ما چې ورته وی کنه بس ته زو ما سره کسان ډیر دی او بس ته مرازو او پیسو می چیرته وینې تاسو محسوس کولې مې چا به ته شیطانی کړی یا چا به لمسو دي د دې وجه ده سره روان کړ چارې جوړ لاله ما باندې راوړل دا چارې مینوالو د دې کور نه چارې پټیا وی یو ته کینچی پټه کې وی دا نو دا هو بس لکه ډیر خلک زی راځي کنه په تیشته چا پټه کړی نو دا باندې مې هغه دا ورواړو لا دې ما وی چې په دې پس طریقه غوسه کی غوسه شي کنه غوسه کوم او نور ډیر ایوان انسان دی ډیر ښه انسان دی مطلب سیمونه وی تاسو کتل غلی شانتی وته خو خپل بس تاسو څنګه خو ما شانتی وکم بس غلی شانتی وته دا تاسو کمنټ کوی دا ویډیو څنګه لکه خو هم شو کنه او ما ته کمنټ کوی بل ویډیو څنګه جوړکو ولوګ ویډیو جوړکو کفنی ویډیو جوړکو کنه دا سه پرانک والے ویډیو چا سره پرانک والے ویډیو جوړکو تاسو کمنټ کوی کوم ویډیو جوړکو ولوګ فنی یا پرانک ویډیو صحیح دا او دواګانو کې میات ساته او ویډیو لایک کې او چینل هم سبسکرایب کې ویډیو شیر کې او کمنټو کې ویډیو څنګه لګي دا پتا سو او دواګانو کې میات ساته او والسلام.